Assalamu Alaikum respected viewers. Today MR Pakistan Learning Channel again with another informative videos of Microsoft Excel. 9 shortcuts the Excel today important the Excel यो series موږ start کړل دي چې هغه ته موږ نوم ورکړی دی A to Z او په Excel کې به ان شاء الله ایون چې یو کمانډ یو آپشن هم نه پاتې کیږي. تاسو پلی لیست په MR پاکستان چینل باندې کتلی شئ. راځو خپل ویډیو طرف ته. د 1 نه والا 9 پورې دا شارټ کټ کیز دي. پریس F5 که تاسو F5 پریس کړئ او بیا آل تاسو هولډ کې نیولي د کیبورډ نه او S او X تاسو پریس کړئ د کیبورډ نه. هایلایټ کانسټنټس نمبرز ډونټ هاف د فارمولا بیهایند them. تاسو ته به کانسټنټس نمبر چې کوم دي کنه هغه به هایلایټ کړئ د هغې په بیک چې څه فارموله نی دا به تاسو ډیمو کې کلیر شي. بیا کنټرول شفټ L تاسو ته فلټر درکړي، کنټرول T ټیبل درکړي، کنټرول 1 چې کوم دی سیل فارمیټ درکړي، الټ پلس ایکول ساين آټو سم درکړي، شفټ پلس سپیس انټایر رو، کنټرول پلس سپیس انټایر کالم درکړي سلیکشن، او کنټرول پلس سیمی کولون فار ډیټ دی او کنټرول پلس شفټ پلس کولون دا فار ټایم دی. ډیمو ته ګوره دلته راځو. ښه press 5 then alt plus SOX دیتا ګوره. ښه اگزامپل دا کمپلیټ صرف ډیټا ده. دلته کې ما د کیبورډ نه F5 پریس کړ، ټیک شو جی، او بیا الټ دا هولډ پوزیشن کې دی SOX او انټر. نو ما ته سره راغله تاسو وګورئ کنه دا چې کوم په دې ټیبل کې په دې شیټ کې په دې ډیټا کې چې کوم هایلایټ شو دا ټول ودا کانسټنټ نمبرز دي. د دې په بیک وې څه فارموله نشته لري او دا یو 296 چې کوم دی کنه دا یې هایلایټ نه کړ. اټ مینس چې د دې په بیک باندې فارموله شته دی. نو په دې ځان پوه کې ښه دا چې زه کلیک کوم دا اوس وګورئ کنه د دې په بیک باندې فارموله په فارمولا بار کې شو کیږي او باقي چې کوم ز نمبر کوم نیومریک دا زه کلیک کوم او دا سرچ کوم نه جست نمبر فارمولا بار کې شو کیږي. نو اټ مینس چې دا به تاسو ته صرف هغه کانسټنټ نمبرز درکړي چې د هغې په بیک باندې څه فارموله نه وي. ټیک شو جی. ښه بیا نیکسټ ته ګورئ کنټرول پلس شفټ L تاسو ته فلټر درکړي. سپوز دا یو رب ډیټا ده، زه دې ځای کې اکټیو سیل کې ودرېدم، کنټرول شفټ او L د کیبورډ نه پریس شو، دا وګورئ په دې باندې فلټر ولګېده. کنټرول شفټ L بیا پریس شو او هغه ختم شو چې کوم هغه فلټر دی ختم شو. ټیک شو جی. بیا راشئ بل څه دي زموږ سره. نیکسټ ون زموږ سره دی بیا کنټرول پلس T. تاسو ته به داسې یو ټیبل فارم کې چې کوم تاسو ډیټا درکړي. اگزامپل دا ګورئ. ښه سپوز دا ما سره داسې یو رف ډیټا ده او زه کنټرول هولډ واخلم د کیبورډ نه او ټي پریس کوم، دا څه ګورئ دا به دا ټیبل فارم ته چې کوم دی کنټرول ټي سره ټیبل فارم ته کنورټ شو. ها نیکسټ شارټ کټ کی زموږ سره ده کنټرول 1 سیل فارمیټ. تاسو سره صرف ډیټا وی ار سی وی دی چې تاسو اکټیو سیل والے کنټرول او دا غي سره دا 1 چې کوم دی کنه دا یک دا پریس کې تاسو ته بس سیل فارمیټ سیلز درکې دا کمپلیټ آپشنز به تاسو ته اوپن کیږي. ټیک شو. نیکسټ ون چې کوم دی زموږ سره دی بیا الټ پلس ایکول ساين تاسو ته آټو سم درکې ګورئ دلته. ها الټ پلس ایکول ساين سپوز دا څه ډیټا دلته پرته ده دې ځای کې زه ودرېدم او الټ مې پریس کو او صرف ایکول ساين مې سره ورکړه نو ډایرکټ په ماته چې کوم آټو سم راځي انټر کا تاسو ته آټو سم چې کوم دی نو دې ځای کې کلیر شو. تاسو سره ډیټا ډېره زیاته وي تاسو مطلب نه فارموله یوز کوئ او نو مطلب د آټو سم ته راځي تاسو کمپلیټ دی نه بس آټو او هغې سره چې کوم دی نو ایکول ساين چې کوم دی هولډ او انټر کې تاسو ته رزلټ راځي. ښه بیا نیکسټ ون څه دي موږ سره دی بیا شفټ پلس سپیس چې کوم دی انټایر رو چې تاسو انټایر رو چې کوم دی سلیکشن اخلئ. فار ایگزامپل لکه زه دې ځای کې اوس ودرېدم او زه چې دا پوره رو سلیکشن واخیستی شي نو شفټ او سپیس واخلئ نو کمپلیټ رو چې کوم دی نو هغې سلیکشن یې واخیسته. کنټرول پلس سپیس چې کوم دی انټایر کالم باخلي. زه مثال کې دې ځای کې ودرېدم بیا دې ځای کې ودرېدم او زه دا واخلم کنټرول او سپیس هم دې کالم یې راته کمپلیټ چې کوم دی سلیکشن واغسته. ټیک شو جی. کنټرول پلس سیمی کولون تاسو ته کرنٹ ډیټ درکړي چې دې ځای کې ودرېدم کنټرول او سیمی کولون کرنٹ ډیټ یې راکړه او کنټرول پلس شفټ پلس کولون کنټرول شفټ او بیا کولون تاسو ته کرنٹ ټایم درکړي. ټیک شو جی. دا و جی شارټ کټ کیز دا پریکټس کې راولې په دې باندې تاسو مطلب خپل ځان ته وګورئ تاسو ته به یو سمارټ یو کویک ریسپانس درکړي. زموږ ویژن زموږ مقصد دا چې تاسو ته MR پاکستان همدا شانتي معلوماتي ویډیوز وروړي. تاسو لایک کړئ، تاسو سبسکرایب کړئ، تاسو شیر کړئ. که تاسو د دې ویډیو نه یو لفظ هم زده کړي هغه شیر کړئ. That's enough for us. Bundle of thanks. The Lord Allah Paman.